الله وبركاته. يعني ليش إذا ممكن تعطيك جواب ام اس اب سكيم بريفرنسي الصرف يعني مثلا من الباقي ومن الجديد ومن اللي بقول من الكارت المفروض من الاول بقاط معك شيء يكون منيو، وفي منيو في الخارج الكارت طبعا لا شيء في الكارت اللي تراك الفيكشر تحت الفيكشر اللي عندنا بقاط تكليكو في التليفون اللي انا طالب في الكمبيوتر اللي كنت اقول لك عليه اللي كنت اسمي اليوم في الماتر عام فدي بوستر في اللي هو الحاجات الموجوده لك اللي بعد الكمبيوتر اللي كنت اسمي اليوم في الماتر عام اللي هي السايد اللي هاي اللي غادي اللي هي السايد اللي بتقول لك سلام لما دي تكليف في لما دي انت بقى ما في يا بلا كان صار في فكي ما تقبل فكر بقى دي ده بينا بلي تصوير تصوير كتابه شيء ده كذا تصوير ما انصرفه دي ده سايز بقى انت في شو شيء في نقول في البنك فدي الى واحد تصوير سايز ما هو فوت اسمه دیا بدل تا کلک ہو کے ساتھ تھوڑا در انٹر بٹن ہے پس یو دیا انسرٹ پہ انسرٹ کے بعد پکچر پکچر کی را خاص و بلیو تصویر ہو چاہتے کی لکھا مثلا نیوم چی دا تصویر در ہو چاہتے کی دے دا سائز ان تاسو دے گروپ ہو رہے کی دیا بدل تا کلک ہو کے ساتھ انٹر بٹن ہے پس یو دیا انسرٹ پہ انسرٹ کی پکچر اور پکچر کی دے دے گنے کتاب تو بلیو تصویر ہو چاہتا ہوں نیشے مثلا نیوم چی را دا تصویر دے دې راستای په تاسو چې شي په ورکوټه کې یعنی چې په یو پیج باندې راشي چې موږ کوم کار کوو کوم ورک کوو چې هغه موږ ته په اسانتیا باندې شي کې یو څه موږ کاری موږ راستای دې باندې ورکوټه کې د پاتې کې تا د دې نه بعد د دې نه بعد تاسو راشي او تاسو په دې تصویرانو کې دا ولنه تصویر سره بیا به تاسو راشي ریفرنس تا او په ریفرنس کې به تاسو بیا دلته راشئ انسرټ کیپشن لکه د دې خو خصوصیت به څه وي خو چېرته زه اوس انسرټ کیپشن ووایم نو دا به زموږ سره یک دا به زموږ سره یک شي دا به راسه دو شي دا به راسه کیپ شي او دا به راسه چار شي یعنې یو به زموږ سره شیشه کېږي چې کوم نمبر ان کور کې یا ایکویشن ته کول غواړي یا پکچر کول غواړي چې شي څه ته کول غواړي هغه د دې ځګل نه کېږي نو تاسو په دې ولني باندې کلیک وکړو بیا ته راغلی ریفرنس ته او په ریفرنس کې بیا ترالی کې انسان کیپشن تا او تری ځګن کې دا درالی چې فیگر نمبر 1 دا مو سلیکټ کړي او کنه فیگر نمبر 1 په دې ځګن کې لیبل ورکړي چې هغه کدا ته په فیگر تر کې کول غواړي په ایکویشن کې کول غواړي کنه په ټیبل کې کول غواړي یعنی په ایکویشن باندې پای او په دغه ځمن سره چې شې دی یو قسم له ځون چې دا موږ سره اپډیټ کوي بیا د ترالی چې پوزیشن چې دا کوم نکای په دغه تر اوسه غواړي نو دې په اساس راوستل غواړي په دې نه یختل چې شرط ته کلیک وکړي نو دې نه یختل راځي او چې په بره کلیک وکړي نو دا بیا فیگر 1 چې دغه د پاسه پر دی او دا به جست چې شي کې تاسو نو کېږي ګوره د ترانه چې دا موږ سره فیگر 1 خو بیا دلته کلیک وکړي دې نه بعد انسرټ کیپشن ګوره دا موږ سره خود به خود دوه دا به بیا چې شي کې کلیک کړي دا به دیم شي بیا په دې باندې کلیک وکړي انسرټ کیپشن باندې کلیک وکړي ګوره دا موږ سره فیگر نمبر 3 شو بیا دې تا کلیک وکړي دې نه علاوه بیا تاسو راشي پرې سلورم نمبر باندې کلیک وکړي انسرټ کیپشن دا به موږ سره خود به خود چار شي نو دا زموږ سره اوس څه شو هغه فیګر 1 فیګر 2 فیګر 3 په دې ځای کې چې تاسو اوس چینجز کول غواړئ هم څه چینجز کول شي لکه مثلا موږ نو چې دا زموږ سره څه شي دی بروشر دی بروشر نو ته چینجز هم کولای شي اوس چې کله تاسو دا چینجز وکړو اوس په دې باندې کلیک وکړه او بیا لاړ شه انسرټ کیپشن ته او په دې ځای کې بیا به تاسو سره څه شي یو قسم دا انسرټ کیپشن فیګر 2 تاسو باندې کنټرول دا به تاسو د کنټرول ای په مدد باندې کوټ سلیکټ چې کله تا سلیکټ کړو نو تاسو وی چې راز د دې یو ټیبل دی ټیبل یې څنګه جوړ کوم چې راز موږ سره فیګر 1 دی فیګر 2 دی فیګر 3 دی او فیګر نمبر 4 په دې باندې تا کلیک وکړو نو چې کله تا کلیک وکړو نو سړي دا ویني چې تا هغه پرنټ پریو دی نو سره او ویب پریو دی نو دا ته چې په دې ځای باندې دا سټایل په لور وړاندې لکه لاین تکولی وړاندې یا ته وی چې نه زما سره دی هیڅ هم را نشي یا زما سره دا ډاټ په شکل کې راځي بس جست تاسو دا چې شي کوي اوکے کوي نو چې کله تاسو اوکے کوي نو ورته تاسو سره راځي چې نو ټیبل اپ فیگر انټر
او وجه صدا وجه دا چې موږ غلطه انټری وکړه. غلطه انټری څنګه وکړه؟ موږ راشو په دې ځای باندې با کلیک وکړو. چې کله موږ کلیک وکړو دې موږ با کلیک وکړو بیا راشي د انزر ټیبل ته. په انزر ټیبل کې به تاسو څه چل وکړي؟ دا جس اوکے کوي نو تاسو سره به دلته څه شی راشي؟ هغه ټیبل به سره راشي. اوس کو چرته لکه اوس دلته تاسو وایي چې بروشر نمبر 1 چې کوم دی کور پیګر 1 بروشر دا نو تر په یک پیج دی پیګرم په یک پیج دی یا نو ټول زموږ سره په اولنی پیج باندې دي. خو دا چرته تاسو ان تاسو متن خپل پرېس کړئ چې یو شی راځي د دریم څلورم نمبر پیج ته واړو بیا به تاسو څه شلو کوي؟ اوس به راشي او په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو ګورئ دا د اپډیټ چې کوم ټیبل دی دا به سره څه شی شي انیبل به شي شو به سره شي. ګورئ دې باندې ما کلیک وکړو دا زموږ سره څه شی شو انیبل شو. دې باندې تاسو کلیک وکړئ او بیا تاسو وایئ چې اپډیټ پیج نمبر یا اپډیټ د انټایر ټیبل د انټایر ټیبل زه کول غواړم. په دې باندې جست تاسو اوکے اوکے ګورئ دا به زموږ سره خود به خود څه شی شي دا به زموږ سره چینج شي. نو اوس ګورئ دا فیګر 1 بروشر چې ونه زموږ سره په یک پیج دی دا بل په یک پیج دی او دا دوه چې دین دا زما سره په تین نمبر پیج باندې دي. اوس کو تاسو وایئ چې یاره زه ډایرکټ جمپ وکم ایک نمبر پیج ته نو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ د کنټرول بټن پر پریس ونیسئ. چې کله د کنټرول بټن تاسو پریس ونیول اوس په دې باندې جست تاسو یو ون کلیک وکړئ دا به پیج نمبر 1 ته لاړ شي. ګوره دا چې شې خو زما سره پیج نمبر 1 ته لاړ. کله دې نه علاوه بل دې زمنګ سره کراس ریفرنس اوس کو پر کراس ریفرنس ته کول غواړي دي کې کراس ریفرنس هم زمنګ سره شې کېږي قسم لا کېږي لکه په سلام ته د کلیک وکي پر کراس ریفرنس باندې کلیک وکا نو په تاسو ول چې دا په نمبرینګ کې ته کول غواړي هیډینګ ور کول غواړي بک مارک فوټ نوټ ان نوټ یعنی څه تور کول غواړي یعنی مثلا ته اوس یو چې دا زمنګ سره شې دي 1 دراشي یعنی دا به تاسو څه شمې کوي دا به لاول تاسو سلیکټ کوي بیا به کراس نوټ لا هیډینګ پیج نمبر یعنی موږ د سره نه هیډینګ ورکلی دی نن پیج نمبر ورکلی دی نو زموږ سره ذکر شو کیږي. نو چېرته دغه ستاسو سره د سای لکه اوس مثلا موږ چې کوم هغه فوټ نوټ یې ورکلی وي او سم ټیبل اف کانټینټ موږ ډرا کړی وو نو چېرته هغه ټیبل موږ ډرا کړی وي نو زموږ سره بیا څه شی کېدی یو قسم دا زموږ سره بیا کراس ریفرنس کې زموږ سره لیکل کېدلې لکه اوس مثلا په دې کې زموږ سره لیکل لیکي خو چې کله په تاسو خیلی موږ چې کوم انسرټ کیپشن په ټیبل اپ کنټینټ کې کوم ډیټا موږ اخیستی و لکه اوس مثلا زموږ سره هیډینګ دی سب هیډینګ دی کومود هغه ته یو قسم دا دی چې موږ هم اکټ کولای شي. دا دې نه علاوه بل چې دی نو اوس مثلا ته ویل چې راځه دا کمپورټ دې کومه ده باندې چې څنګه ته راځه ختم کړه دا زما سره ټول ارت ختم شو زما سره سمپل ساده پیج پاتې شو. اوس ته چې راځه په ایکویشن باندې کار کول غواړم انسرټ په انسرټ کې لاړ شي ایکویشن ته په ایکویشن کې ته ویل چې راځه ما سره دلته مختلف قسم کې ایکویشنز دي هغه ایکویشن زه چې په ونه غواړم لکه اوس مثلا دا زموږ سره ون ایکویشن شو بیا دې ته کلیک وکړئ او د انټر بټن پسې ووي بیا انسرټ په انسرټ کې دلته زموږ سره څه شی دی ایکویشن دی دا دویم نمبر ایکویشن مارو چې په دې ته انټر بټن ووي بیا زموږ سره انسرټ او انسرټ کې زموږ سره ایکویشن او په ایکویشن کې زموږ سره دا بل یو دا دی. اوس به تاسو څه شلو کوي تاسو د سلاش په دې باندې باندې کلیک وکړئ. چې کله تاسو کلیک وکړئ بیا به ریفرنس ته لاړ شئ او په ریفرنس کې به تاسو دلته په چی شي باندې کلیک وکړئ په ساری په دې باندې باندې کلیک وکړئ. دا به تاسو ټوټه دې سلیکټ کړئ بیا به انسرټ کیپشن ته لاړ شئ. اوس کو فیګر 1 کوم نه شو ورکول دا زموږ سره ایکویشن دی په ایکویشن باندې به کلیک وکړو دا به جست اوکے ګوره دا زموږ سره فیګر 1 شو. نو دا دې سایډ ته دی نو دا به ته څه شامل کړي دې باندې کلیک وکړي بیا په دې باندې کلیک وکړه دین تر هغه جسټیفیکیشن ته او دا ته لیفټ سایډ ته نه راځي ته موږ دا غارنګې ته اوس دام سلیکټ کا بیا د دې نه علاوه لاړ شه ریفرنس ته او په ریفرنس کې انسرټ ته دا به اتوماتیکلی زموږ سره دوشي دام د دې ځګم د تشه کا یو څه سم د دې تکلیف وکړه دام رائټ سایډ پر تشه کې لیفټ سایډ پر تشه کا موو کا بیا دا سلیکټ کا د دې نه رسول شو د پرستا او پر ریفرنس کې انسرټ کیپشن تا او دا تشه کا اوکے کا بیا د دې تکلیف وکړه دا تشه کا رائټ سایډ لیفټ سایډ پر تشه کا موو کا وګوره ایکویشن 1 ایکویشن 2 او ایکویشن نمبر 3 بیا ته لاړه ریفرنس تا او په دې ځګم کې ته کلیک وکړه. نو دلته به تکلیف وکړو چې کله تا کلیک وکړو دې لږ اوس مثلا دا لاین ورکول غواړم او دا زه جست اوکے کول غواړم. نو ګوره په دې ځای کې به تاسو څه شي
یو قسم دا چې هغه کومه ډیټا وه هغه ډیټا تاسو ته په دې ځمینه کې د ټیبل په شکل کې هم څه شی شوله شو شول چېره په پیج نمبر 1 باندې د پیج نمبر 2 دی کوشر ته دا د یو بل نه لرې کول غواړي دا څه شی کا په دې ځمینه کې د انټر بټن پرېس کا دا به ستاسو سره څه شی شي یو قسم لا لاندې راشي بیا دلته راشه دې باندې کلیک وکړه بیا دا اپډیټ کو چې کله تا اپډیټ کو د انټایر اپډیټ د انټایر ټیبل او دا څه شی کا وګورئ کا وګوره یو په ایم دی بل په دوه دی او بل ستاسو سره څه شی دی په دوه دی دا زموږ سره چې شي شو دا زموږ سره انسات کې شو شو دا دین علاوه بل چې دی کو تاسو خیال کله زموږ سره د نیمو سی چې زموږ سره انډیکس دی د بوکس په اخر کې د کتاب په اخر سره زموږ سره انډیکس موجود دی چې را دا انډیکس ته په دې انډیکس باندې وسی شي کول غواړم کار کول غواړم لکه اوس مثلا د کتاب په اخر کې انډیکس دی ای بی سی سی په شکل کې زموږ سره هغه موجود دی لکه اوس مثلا یو مشهدا ختم کوم نو ما سره په دې کې انډیکس ډیټا موجود نه یعنی دا به یو کولاو کوم زموږ سره د ډیټا موجود ده نو تاسو په دې ځای کې به څه چاند وکړي لکه اوس مثلا زوا مچیر له ما سره دا ګیلری ده دا ګیلری به تاسو د دې ځای نه د دې ځای په توګه تاسو دا ګیلری څه شی په سلیکټ کوئ د پرنس ته بلار شي دی په دې انټری مارک باندې کلیک وکړئ په دې ځای کې تاسو راځئ چې دا ګیلری خو بس جست تاسو دا څه شی په مارک کړئ نو ګورئ چې کله مارک اپ کو بیا به دا تاسو څه شی په کلوز کړئ اوس په دې ځای کې راځئ چې ډاټ ایکس ای ډاټ کاما ګیلری او کاما او به ډاټ او به بریکټ باندې یعنی دا ستاسو سره شیشه رالی یو دغه ستاسو سره ایکس را رالی په دې ځای کې خیلو کې دا نشان هم رالی دا نشان هم رالی دا اوس موږ څنګه ختم تاسو به لاړ شئ هوم ته نو هوم کې به کلیک وکړئ په هوم کې په دې ځای کې دلته ورکړئ چې شو ان هایډ په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ دا به خود به خود ستاسو سره شیشه شي ختم به شي بیا ریفرنس په ریفرنس کې زه شو هم شیره دا د کوک ټکی دا د کوک ټکی هم تاسو د دې ځای کې شیشه کوي سلیکټ کوي بیا مارک اپ انټری او دا جست تاسو شیشه کوي اوکے کوي خو دغه ځګن د کول نه غواړئ لکه دا تاسو فلوس کول نه غواړئ نو په دې ځګن کې راشئ بیا تاسو څه شل وکړئ دا انکلوډ را اوچت کوي یا دا ټوټلي ټکی را اوچت کوي دا انټر کوي دا مارک اپ کوي بیا زه هم شیره بل مارک اپ زه وکړم لکه مثلا زما سره دا کلوډ شي دا کرنټ ټکی را اوچت کوي دا مارک اپ کوي دا نوم مارک شي دا فلوس ته د دې نه علاوه نیما مشیرا زما سره دا کانټین ټکې دی دا روچت ده دا انټری مارک دا هم بیا څه شي ته فلوس ته د دې نه علاوه نور اړیا ته زموږ سره لکه مثلا یوم چې دا موست ټکې دی دا روچت کا او دا څه شي کا انټری کا دا مارک په دا څه شي کا فلوس ته اوس دې ټول څه زموږ سره دا نشانات راځي بیرته لاړ شه خون ته په هم کې په دې ټو ان هایډ باندې کلیک وکړه دا به ستاسو سره شیشه شي ختم شي چې کله دا ستاسو سره ختم شي اوس راشه دلته په دې ځای کې د انټر بټن پرېس کړئ ته نیو پیج ته لاړ شي بیا به لاړ شي ریفرنس ته او په ریفرنس کې به دې ځای کې ورکړي چې انزلټ انډیکس ګوره دا به ستاسو اوس په شیشه په ای بی سی په شکل کې به دا تاسو ته یو قسم له مخې راشي کله ما په دې باندې کلیک وکړو دا و چې رایت او لیفت او په دې سټایل کې راوصل غواړي په دې کې راوصل غواړي په ټیمپلیټ کې په کلاس کې مختلف قسم کې سټایلونه دي خو زه هم چې را اوکي چې کله ما اوکي کو نو ګوره کانټینټ په 3 نمبر پنچ کرن په 2 باندې ګیلری په 1 باندې ګیلری ګوره دا سی سی جی جی ام او کیو یعنی دا زموږ سره په الفابېټک آرډر کې دي خو په دې ځای کې تاسو خیال وکړئ نو دا زموږ سره یو قسم لا اپډیټ کول کو تاسو غواړئ لکه مثلا یو چې کنټرول زیرو انسرټ دې ځای کې دا زموږ سره کالم دوه دي دا به زه کالم ون کوم چې موږ ته په صحیح طریقه باندې ښکاري ګوره دا زموږ سره څه شی شو هغه رومن انسو د ای بی سی په شکل کې موږ ترالې چې سی سی جی جی ام او کیو اوس کو ته چې راځه په دې باندې کلیک وکړم بیا لاړ شه دې اپډیټ ته دا کمپلیټ څه کار نه کوي په هر حال دا زه دې نه غوښمه چې شي کوم دا به زه ټول سلیکټ کوم چې کله ما سلیکټ کړی بیا رائټ کلیک وکړم په رائټ کلیک کې دې نه غوښمه هم زه کولای شم چې را اپډیټ کړی یا اډیټ کړی اډیټ کولای هم شي او دا کولای شي لکه په دې نه غوښمه تاسو مختلف قسم کې چې په کوم انداز باندې ته کول غواړي په هغه انداز باندې ته دا کولای شي نو دې طریقه باندې زموږ سره چې کیږي مارک انټری کیږي او بیا موږ سره انزرټ کیږي اگر انڈیکس کو تاسو خیال کړئ د کتاب په اخر کې انډیکس چې هغه ټول ډیټیل او ډیټیل ورکړي شر پلان کې ته په کوم پیج باندې دي نو هغه به تدغه د شان په سیشن کې انټری مارک انټری به وکړي او بیا انزرټ کې بیا به چی شي کې اپډیټ کې نو تاسو را به چی شي کې یو قسم لا
اغه انډیکس چې کوم ټیبل دی اغه تا ته کریټ کیږي نه جوړیږي مثلا بیا د دې نه علاوه لکه بس دا به د نن ورځ لپاره کافي ان شاء الله دا زموږ سره د ریفرنس مینیو کې کار کوو په نیکسټ کلاس کې به ان شاء الله موږ کوشش کوو چې را میلینګ باندې موږ بحث وکړو چې را په میلینګ کې به موږ کم کم کار کوو نو کومه مسالې تاسو ان شاء الله تاسو موږ ته تاسو کولای شئ موږ تاسو مطمئن کوو د نن ورځ لپاره دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.